السلام علیکم ورونو نن موږ په پښین ډی سی ریسټ هاوس کې یو او د عارف خان هوتی سره یو عارف خان هوتی د اسلام آباد پر خپل بایک باندې د کوټې پورې سفر کړی دی نو اوس به موږ پوښتنه کوو د عارف خان هوتی سره د سردار اسامه ترین په دعوت باندې راغلی دی پښین ته پښین څنګه دوی ته ورمعلوم سو او د کوټې سفر یې څنګه وکړ مخکې ټول ورونو ته زما طرف ډېر ډېر سلامونه زه د سردار صاحب په دعوت باندې راغلم جی فرسټ ټایم راغلم پښین ته او خلکو ډېر منفي خبرې کړې وې خلکو سوچ ډېر منفي و بلوچستان په باره کښې نو ما سردار صاحب په دعوت باندې راغلم ما ویم زه خپل نظر روان دی بیا وګورو چې څه اکچوال حالات و واقعات څه دي زه خو پښین لرالم پښین ډېر ښایسته ځای دی ما خلک ځای نه زیات خلک ډېر ښایسته ډېر خوندور خلک دي ډېر مینهناک خلک دي مونږ به چې چرته هم سټاپ کړی دی خلکو راته خپل د کور دعوتونه را کړي دي ډوډۍ چایانې ډېر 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 زیات خواږه خلک دي پښین لرالم اول ځل نن دا د ریسټ هاوس ته راغلی یم دلته دی مونږ له دعوت را کړی وو ډېر پرتکلف دعوت و او ډېره مزیدار علاقه ده وګرځېدو اوس سردار صاحب به هم وځي مخکې نور علاقې به هم راته ښیي انشاءالله او امید لرو چې دې نه ښه ځایونه به راته ښیي انشاءالله